السلام علیکم دوستانو، امید تاسو بخیر. تاسو ته پته ده چې زمانه نوی ویډیو د دی کانټریکټ او د عقد باره کې ده. دا ویډیو تاسو ټول وګورئ، د خپل ملګرو سره یې شیر کړئ. ما په اردو کې هم جوړه کړل، بیا راته ملګرو وویل چې یاره په پښتو کې دا ویډیو جوړه کړه. عمر بای ډیر اهم ویډیو ده. ویډیو تاسو د اول نه تر اخیره پورې وګورئ نو پوهه به شئ تاسو. او که تاسو زما په یوټیوب چینل باندې د نوی د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او ملګرو سره هم دا ویډیو شیر کړئ. خبره نن کو دوستانو د عقد یعنی د کنټریکټ باره کې. دلته ګوره، په سعودي عرب کې چې د مارچ نه پس کم نظام راغلی دی، نو کنټریکټ د هر چا د پاره دا بالکل لازمی شوی دی. ټیک شو کنه؟ مثال په طور زه پښتو کې بس تاسو ته په دې باندې دا خبره وکړم چې یو ځای کې ته په یو کمپنی کې کار کوي، نو هلته به خامخا ته د هغې سره لیکل کې ډیجیټل کنټریکټ به کوي چې بھائی زه تا سره د کال پورې کار کوم، کمپنی تا سره څنګه معاهده کوي، ستا چوټي به څومره وخت وي، ستا په هفته کې به ستا څومره چوټیانی، ستا بیسک سیلری به څومره یا اوور ټایم وغیرہ، دا ټولې قصې پیسې په کال کې به ستا چوټي به ځي، دا ټول کنه فوډز وغیرہ دا ټول. نو دې ته عقد وایي، لکه پښتو کې مې پوه کړی. اوس دوستانو دا عقد به مخکې کېدو په ګوسی کې، یعنی تامینات اجتماعي کې، اور دا عقد به په دغه طریقې په ګوسی کې به عقد کېدو. بس یو کمپنیانو به یو خبره او بس یو سیټ ته به کړ کنه. اوس د وزارت الموارد البشریه او التنمیه الاجتماعیه او د قوا او د ګوسی ټیم دی اتفاق وکړو بای چې دوه سپورې خودم د سره خلکو کنټریکټ کړی. نه د ګوسی کنټریکټ به اکثر بیا په د ترانسفر د پاره به اکثر بیا کمپنیانو به هغه اکسپټ کوو نه. لکه په کم کمپنی کې به چې د چا سره به د قوا کنټریکټ وو، نو مطلب په کمپنی کې به هم قوا پلیټفارم وو، نو بس دغه ته نزول به زر کېدو. نو مطلب دیو د سچلو کو چې یاره په دې ګوسی کې چې څومره کنټریکټ شوی نه تامینات اجتماعي کې، نو دا کنټریکټ کې چې د 12 مئی چې کوم واسطه بل ورځ تیر شوی دا د دې پورې دیو مهلت ورکړل چې د 12 مئی نه پس په ټولې کنټریکټ کې کم چې کم عقدونه چې په ګوسی کې شوی دی، په کم یو کنټریکټ شوی دا به ټول په اټومیټک دا به د قوا ته به اوړي او ټول کنټریکټ به بیا په قوا کې. اوس قوا ګوره داسې پلیټ فارم دی کنه دوستانو، بیا ما تاسو ته په دې باندې ویلو چې ګوره که ستاسو کنټریکټ ستاسو شوی او په هغې کې ستاسو نسه غلطي شوی، نو تاسو داسې کار وکړئ چې هغې کې فیډبیک کې خپل دغه جمع کوي. ځکه چې اکثر خلکو سره لایف ټایم کنټریکټ عقد شوی دی، دا خو نقصان یې یا د چا سیلری دا 3000 ریال او هغه لیکلی شوی دا 1000 ریاله، نو دا خو بیا اینډ آف سرویس کې مسله جوړیږي. نو دا دې باندې ما یو تفصیلي دغه جوړ کړی او ویډیو جوړه کړې ده. خو زه نن تاسو دا خبره کوم دوستانو چې د 12 مئی نه پس خو ټول کنټریکټ هغه اغوختي دي قوا ته. اوس خو د چا خو چې اغوختي زه خبره لاړه دا خو ټیک شو. اوس چې د چا کنټریکټ نه دی شوی ګوره هغه دا ګورمنټ دا خلک په دې باندې دغه کړل چې ټول به کنټریکټ کوي. ګوره اوس چې کم د 12 مئی نه پس چې کم کنټریکټ چا نه دی کړی، نو د هغو دپاره انتهایي احتیاط پکار دی چې کله تاسو کنټریکټ کوئ. الحمدللہ سعودی عرب کا انصاف دے، ہر قسمہ ایسوک چا سر سے زیادہ نشی کولے. ٹھیک شو کنا؟ د اوس چې تاسو کنټریکټ وای دوستانو دا خو وګورئ، پڑھاوې کوي ځان پدی باندې، خو پوی کوي چې بای پدی عقد کې سلی کلي شوی دی. زما اسینه چې تاسو ته بس کوډ د سره راشي او د کپنی والے تاسو ته جره کوډ راکه، بس کوډ به د سره چاله ورکینه په دغه کوډ کې بتات یو لینک راشي، دغه لینک یو خپل پڑھا لکھا ملگری ته وخایه. که ستا هغه ملګری په عربی باندې نه پوهیږي، نو هغه د انګلیش ته ترانسلیټ کړي، اردو ته دې واړی، ما ته راولېږي زما د یوټیوب دی لاندې ځای کې کمنټس کې ولیکي، ان شاء الله زه به تاسو ته نمبر درکړم، ما زه به په تاسو پوه کړم. نو هغه کنټریکټ تاسو ښه پڑھاو کوي، ښه وګورئ، ټیم ته واخلئ چې کله په تاسو پوه شوئ چې یاره په دې کې څه دروغ تاسو سره زیاتې نشته، نو د هغې نه پس هغه خپل کنټریکټ بیا ساین کوي او په هغې باندې دستخط وکړي او په هغې سره بیا اتفاق وکړي. نو په دې شیزونو کې ډیر زیات تاسو احتیاط وکړئ. امید دی ان شاء الله دوستانو چې ویډیو به ستاسو خوښ شوي. که ویډیو ستاسو خوښ شوي نو یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او د ملګرو سره ویډیو ضرور شیر کړئ. او که ستاسو سوالی زمانه نو کمنټ سیکشن کې ووایئ، ان شاء الله زه به جواب درکو. الله آباد ساته.